قدرمن وګترن کو څنګه تاسو ته پروګرام شروع کې مولي چې زموږ سره نن د پښتون حاصل تعلق لرونکي ډېر هنرمند ناس کی په دې کې صدیق ربابي ډېر زبردست رباب وغې تاسو دا وګترل په دې پروګرام کې نو هغه با داغه نمبر رباب پانی مې سندر اورو او داغه نمبر دي چې زموږ سره نزار صاحب ناس ته او نزار صاحب داسې دي چې هغه په پښتو او پښتونوالۍ مین دي او چرته چې د پښتو پروګرامونو نزار صاحب هلته کې راځي او مطلب چې په یو کې د پښتنو لپاره ډېر خدمات هم دینو د نزار صاحب نه زه د دې محفل اختر د مسافرو دا پروګرام د مسافر انجای کوي نو زه غواړم چې نزار صاحب په دې موقع دوه درې خبرې وکړي او قدرمند کتونکي ستاسو د خبرو نه خوند واخلي. ډېره مننه زمرد خان. زه د اختر په دې مبارکه موقع د خپل طرفه او درې ناستو ټولو ملګرو د طرفه دنیا په ګوټ ګوټ کې چته چې څوک دا پروګرام ګوري مونږ ګوري هغه تر اختر مبارکي وم او د اختر په دې مبارک موقعه باندې دا دعا کوم چې الله پاک دیو کې چې د اختر دا مبارک خوشحالي د ځان سره دی پښتون وطن له او د پښتنو له او د پښتنو د خاورې له امن راوړي خوشحالي ول راوړي سوکاري ول راوړي او بیا د پښتنو په وجرو کې په کوسو کې په میدانونو کې خنداګانې وي ټوکې ټکالې وي. زه ډېر ښکلې پروګرام دی ډېر مزیدار پروګرام شو. تاسو دا یو جادوګر خارونو کې مونږ پاتې کیږو. تاسو ته پته ده د دنیا ترقی یافته موسیقي هم دلته کې شته. د پښتو په موسیقۍ کې هم د ترقی یافته سازونه چې کندیلا نوي سازونه ټول پکې شامل شوي دي او مونږ چې په دې ښار کې پاتې کیږو دلته هم د دنیا ټولو ژبو موسیقي شته. خو تاسو ویل چې پښتانه نن هم د خپلې موسیقۍ په څنګ کې ناستي او د خپل هنرمندانو په خوا کې ناستي او خپل زاړه موسیقي اوري نو ډېر خوندوره موسیقي دا او ډېر ښه پروګرام دی. او تاسو دغه شاعر هم د شاعرانو او د زمرد خان چې کومه جوړه شاعري زمون شاعران کوي او زمون د شاعرانو دا کمال دی چې په هر وخت کې تاریخ ته تاسو وګورئ د پښتو ژبې نو په هر دور کې د اولس او د وخت صحیح ترجمانی په خپل شاعرۍ کې کړی ده. د خپل خلکو ډیر ښه کاسي د خپل وخت کړی ده. نو زه په دې موقع باندې په دې وخت باندې چې کوم دی نو صدیق ورو ته خواص کوم چې په ربا پونکې او نغمه واړی او د ښاغلي فلسفان عبد سے په دې شعر ولا مایک ورکو چې د رباب تنگ خودی گور ہندوستان پوری لاڑو د رباب تنگ خودی گور ہندوستان پوری لاڑو اے پختون آدم خانہ د نغمو نه دی لوګی شو. ډیر ښه نزار صاحب ډیر خوږې خبرې کړې. واقعي چې دوبۍ کې خو ډېرې موسیقۍ دي زمونږ د پښتنو تنده ماتېږي د رباب او پخپله موسیقۍ باندې. نو اوس په موږ د صدیق نه چونکې څنګه نزار صاحب خبر وکړه د رباب دا ترنګ چې دا په هر چا په پښتانه ډېر خپه لګي نو راځي قدرمند غتن کو چې صدیق نه رباب باندې نغمه واورو. Thank you.